بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د یوټیوب چینل د قصو بابا نزه یو زلی بیا ساسو خدمت کې حاضر ما او نن مدله بلې خوندوره او مزیدار ویډیو راوړل ده سمېدل راوړل ده قصه د بیربل او د مولا د پیزا رسا اصل کې د بیربل د د قصه کې به تاسو دا پته ولیکي چې بیربل اصل کې سوګو او څنګه د بادشاہ دربار ترغه او پاغه کی یو خاص مقام حاصل کړ د بیربل خپل نم چې د اصل کی هغه ماهیش داسو ماهیش داس د دا دا خپل نم او د ډیر او خيار او ډیر هزار جواب انسانو ډیر تیز آ... مزغول انسانو پس خبره چې کم دینو فیوزه کی بادشاہ د ذهنت نډیر خوشاله شه او د دی... دربار تر غختېدلې چټي ورليګلې وکورتا چې نیتہ دربار تر راشه مهشداس مغه چټي بلاسک راغستې وا او د بادشاہ دربار تر روانو خو چې کله د بادشاہ د دربار نه به هر چکم گیټ تر ورسیت نو باغې جکم څوکیداران کم سپایان ولاړ نو باغې کې جکم سپایان او غمه شور نو څنګه چې نن سبا رشوت چې کم دیغه اهم دي دی. او هر ځای چې کم دې نو درسي دوه لپاره اول سر چې کم دې نو د رشوت سهارا غستغړلې نو د غرنګ پاغه د ورکه هم څنګه سره د رشوت اثراتو نو په دغه گیټ باندې چې کوم د سپایو د عام شړوالو بدل چې با څنګه کسان لاړو سوق بدل نه مطلب د کلی خلک یا دغه د علاقه خلک مطلب نو هغه په رشوت کې یا په بدله کې به تیغا سقیمت غسته سکی په دغه د ورکه چې کوم سکی وي اغه به تیغه ستې چې غنډاسي کې راکنه د بادشاه دربار ته به دې پیډه مو کنه راکې نبي انشیتل خیر خلکو تداغد خو یې پتا مونارسډی ځان له په جیب کې سنسه سې کې راوړل وینې چې دنه بتلن اغه به شي کې ور کولې چې کله دمه 18 نمبر راغې ما 18 سې اغه لورغې نو اغه ته وی یو غوته وی سکه جویږي بادشاه لازم بادشاه وغوښته راا چې ټیک د لار شه خو بس ته خو پته چې ددن له تو سنسه قیمته وي چې کې راک اوزه مهیشداز وتو شي جي ماسر کو سكين شي سكين نشي نشي نه دي راول او را دا د بادشاہ چټي را سره دا هغه غوښتم او دا ویني سوديدار چې چټي وکه تا نوته وی جره بده چټي سره و ماسه کار نشته اتصل زي جو مهیشداز وتوي جره بادشاہ غوښتم انام رل را راکې د دې چې ها بادشاہ غوښته انام درکې غبیا بده شکارو کې چې بادشاہ دل هر څه انام درکې ناغه بزما سره نیمه نیم به مال راکه ما هشدار دو چیزه ٹھیک ده بس ما هشدار په دغه شرط باندې پرې خاو دو او د دې نه لاړ بادشاہ ما خدای درباریان ډیر خلک او جک لاغر اوس خط شو ما هشدار نمبر راغه نو بادشاہ را غوښتو بادشاہ دوی چې استان ډیر خوشاله ما او استاد زهانت می ډیر خبره ورې دی او ډیر زهینه ډیر خيارې او نن می ترا غوښته یو تو غړسې نام غړځه تاله ده مهشتاز دووی چې بادشاہ سلامت انعام خو بزو غړما خلاواله سره زما سره دا واداو کې چې زه سې نام غړما به مال راکوي بادشاہ ته وی بالکل ته سره مې انعام غړې طالب درکوم چې مهشتاز ته وی جي مال په انعام کې 50 کوڑے راکې 50 کوڑے سزا کوړه تا سپاته جي په خوا زمانه کې بعد سزا پته ور کوړه ملاوي دا پملا باندې پملا باندې په پا, پا کوړه باندې وهل کېده چې کم دره بډیا د سرمن یا غسيز بو نو هغه سزا او د کوړې ډېر تکلیف او یو کوړ ډېر زیات ده نو 50 کوړې خلا ډېر لری خبره بادشاه هران شو په دربار کې غیر چا پهره خلک ولړ لاغه هران شو چې دا 10 1600 دلېونه هېره مولا د پیازا چې د دغه ډېر مشهور کریکټر او د د د ویربل سره ډېر قصی راځي اګه مخه خیران شو دی دغه ته وی بیربل تکم چې په دغه خلا مهیش داس ته مهیش داس ته وی چې تلی ونه شوی سمازګه کار نه کړي په بادشاہ مې دوا لالي انعام ته وغواړه عہده ته وغواړه پیسې ته وغواړه سرت ته وغواړه ته دې سزا وغواړه تاسو څنګه ځلې بادشاہ هم مهیش د دا پوزغ مهیش د د دا ساجبا آه... ا انمو غوختو دا څنګه خبره م18 زو تو جی بادشاہ سلامت تاسو سر سر تا زما سره سر لوز کړل تاسو زما سره وعده کړل چې تاسو به زما خواهش پوره کوی بادشاہ تو جاو بالکل ما تاسو سره لوز کړل وعده مې سره کړی دا دا ست دا خواهش او ست دغه پوره کولو خو یو خبره باندې جوګه چې تاسو د دی عجيبه خواهش او د دی عجيبه انمو د شاه تر از دې د سده وجي تاسو د سی عجيبه خواهش وکړو مه اجازه ستو چې بادشاہ سلام دا خوایشم زه کوم داینه مې زکه وخته چې زباهرت بګیټ راتلم بګیټ با باندې چې کوم مشریه کم سپایو ولاله نو هغه او خدای نور خلکو نه د راتلو د پاره سيكي اگستې بجیب کې بیا چولې خو زما سر سيكي نه نو ز چې راتلم نو ما خو ته و چې ز بادشاہ غوخته مې خو ز بیا هم نه را پری خوم نو بیا د ماته و چې راته خ... سینم په برخه سینم ته تا, تا وره سي اوبه مالې نیم راکه نو باسو زده غوړم چې د تریپا مزهوبم پیژې ښکولې ولګه مخېو پیژې ښکولې دی ولګي چې دې کمس کم ده د ری شو د غسونه خلاص نو سپر کولې طریقه د دا مسله را مستخړه بادشاہ چې دا خبر او ورته نو ډېر سخو شو ځکه سپایره سپایره غوښته کوم چې د ری شو ته غصب سپای چې دربار سره غنو بادشاہ وته چې ها ته دخل کو نه په دروازه ری شوته نه اخلي او پیسې ته علي خلج خلک مال راځي او د تربیت سوي ليدې مال با خپل نیم انام راک اسپايي خلا ولا خو دي خو کول او ځانیا خو دي خو بچکو پکړې دلکه خو سنوي لکه مې 18 سال ته ولاړو دې بیا وته وي باښه وته وي چې ها دا خبره خبر خو دې کړلا دا وې جي دا خبره مې کړل ما ته نیم انام مال راګ نو اته پته شته چې دي ځوان په انام کې څه غوښتل دا وې پته خوراتنيش و دې ځوان په इनाम کې 50 کوړې چې کم دې نو سزا غوښته را او هغه بتاته اوس نیمه نه ساده په پورا میلاوي نو بادشاہ سلامت نور په حکم کوجې دې গ্রেফতার کړي او جیل ته واچوي او دا 50 کوړې چې دې نو دا ټوله د لور کې دا سزا دا ټول دا 50 کوړې دا, دا وي بیا بادشاہ اعلان وکړو چې د نن نه بعد چا هم پدې وطن کې غداری وکړا او چا هم چې کوم ځای درښو ته غسو کوشش وکړو کو نو د دین او ته بسخت او خطرناک سزا ملويږي بیا بادشاه مهجدا سره مخاتب شو بیا او ته دا غه ده ساهانت صفت یو چې گنیتہ سپاجیبه طریقه او سپخولی طریقه چې کوم د خپل مساله ماتره پیښ کړه لاغی حالم په خبره کې و شو او گنیکتا اسه ماتوي لوي وی نو دا خبره ډیره مشکل و زمو بچریم یقین نه راتجره زما یو سپایجی غمځنه هغه د سری شو تخلي خیر بادشاه ډیر خوشاله شو د 18 ځهانتنا اویلانو کو 18 وی جنن نه باد بته زما مشیر خواجه زما په دربار کې به زما سر د نور خلکو سره به زما اوس دربارې پدې خبره ما خیر سره مولاد په ازټا کو جره بادشاه سلامت ده هم سره دی او هم کلیوال دی نه چې تعلیمشته نو سر بل څه شو ده سره څنګه تاسو د شپه لګ سات کی چکم دنو دربار ته درباری دي جوړ کو تاس بادشاہ تا او ته وی چې مولا دو پیازه د سړی ډیر ځهانه زهین دي او ډیر د کمال سړی ده او د ما په دې ځهانت باندې کوم دین دي دربار کې برتي کو او ولې آیاستا د په ځهانت باندې شک دي مولا دو پیازه وی چې جی زب سوې منو بادشاہ او ته بیا وی کا ست د ځهانت سره شکینو بالکل ته بیا ازمایش کوله جاو جی بادشاہ سلامت کوم تی او چې بالکل ته پکولې مولا دې پیاځوي چې کده نه بزیو ته پوس کومه د هغه صحیح جواب راکو جو بس ټیک دې دی بیا په دې دربار کې به دلته به دې پاتې شي بادشاہ و زبد غزې کی وی او کچره صحیح جواب در کنو بیا ته بسکه جاو ویچره بادشاہ سلامت کده صحیح جواب راکو نو زبویو بیا شکم دین نو دې ته زه سلام کوم مدد تب زغ پلو استاد ویمه او کا جواب صحیح را نه ک نو د واپس دي نيويشي صحیح ده مه 11 دا ست بعد شوي چېستا څنګه دا خبر ده خوخه ده, ده ستا ځهنتواز می داږي چې بیا ډې با سلامته هر قسم ته پوسکو ولش مولا دو پیزا بیا دي مه 11 تو چې مه 11 ته ما ته دا وای چې آیا په دی وخې چې کم دینو زما په دی ذهن کې زما په مغزو کې څه خبره چليږي دا خبر چې د خلکو او د بادشاه په خپل د گیر چا په درباریان نو هغه خيران شو چې داله څنګه سوال له دا څنګه پوښت او ته به سره څنګه جواب ورکړي آیا د بل د مزغونه سره څنګه خبري کیږي درته په مزغو کې اوس خبره چلی بیربل لک سات غلو به مولا د بیا ته و کتل وی وی چې مت پتر چې ساب مزغو کې څه چليږي وه ما تاسو خبره چي ته صاحب مزغو کې سه چاليږي دا غوتې جوه وه چې جوه چې باچاوی چې بادشاہ سلامت <متحدث> ته مخاطب شو بادشاہ سلامت د مولا د بیازه په مزغو کې دا خبره چاليږي چې بادشاہ سلامت چې د ډیر خصله د ډیر خبره شاه او الله د د عمر نور هموګد کی او د د په بچايي کې د خدای برکات واچو د د د بچايي د خدای نور هم مضبوطه کی د د په مزغو کې دا خبره او داسوال چاليږي د خدای نه داسوال واړ دا خبر دې درباريان او ورې د نو وې خندل د خندانه شنه مولادو پیازا په خپل د خندانه شین شو وسا مولادو پیازا کوي خبره انکار کوي چې را ما دا سوچ نه کړنه هم بادشاه ته پاتې راځي چې را بادشاه وو چې راايه ته پرشاده سوچي چې چیر زمو باڅه دی سیوا شو زمو عمر دی سیوا شو زمو باڅه دی مضبوطه شي جوس بیربل د دغنی د مولادو پیازا د دغنی انکار هم نشي کوله دی بس بیاي وي چاو مایزداستا خبره بالکل ټیک تا وستا ډیره صحیح خبره غږم ما په مغو کېم دا خیال چلی دا. بس ټول ځخاندان نشو او ټول ته پته و چې دا خبره چې کم دنو د مولا دو پیازا په مغو کې دي خبره نه چلی چې پته لګي نه لګي ما زوګه دا څه جم... خبره و دا, دا خبره نه انکار نشو کوله نو د 18 د غزهاناتون بادشاہ بیا ډیر خوشاله شول تا تاسو ته په اړه او بادشاہ چې کم ده د مغولو بادشاہ د هاغه دور خلک دي نو د مغول بادشاہ دل بیا د بیربل نامور کړه یعنی تیز مزغوله یا ډیرو خيار طاقتور مزغوله حاضر جواب بیربل دا مطلب نو دلی دل د بیربل نامور کړه او دا چې کوم دی نو د بادشاہ سره په دربار کې شو بیا د بیربل او د مولادو پیازا چې کوم دی نو رې هم ډېرې خيستا او ډېر مزیدارې خسي مشهور دي چې بکم کې اکثر د بیربل او د مولادو پیازا داسې منازري هم شویلاسې خسي هم زده سي سگرانې مسایل په کراغلې دی چاغادي او د واړو په شپری کې په خپل ځانته حلکل دي ډيري فندوري او ډيري مزیدارې خسي نور هم مشهور دي ان شاء الله نور وکاو کې خيري په خپل وخت په خپل موقع ان شاء الله که خيري الله مخا دوا په ساته او ډيره مننه الله پامن